اوس غېږه را سره باسې خو دې بس څه وایې ته ما دې سړی په اوږه کې راکړه تکړس ځوان دی دا دی خوارکی اوس په واده پسې ګرځي واده دې څه یاره نه کوله غړ ګران دی ډېره موده وسوه چې زموږ کلي ته نه راځې زه در څنګه ته راځې ته اوس چیرې روان یې دا اوبه ډکو چینه ده چیرې ده ټول یخې اوبه دي که ماش غرمه چې تا وښه دي دا اوبه ته وده اوس به بیا وڅښو دا مثال هغه میډیا والا کې دا چینه ده دا اوبه ته راوړي ته میډیا ګورې میډیا ته ګورې میډیا خو نه زه نه ګورم ولې معنا هغه دی که خبره شته ته د کوم ځګي دا خبرې ده دا چمن یم ته د چمن یې کوم څه شی د منځه مړ په کوس دغه یې د منځه دانې آیا چینه ده نو په دا خو خصمانان ده دې ګرځي دا خصمانان نه دي دا مایان دي ښه خصمان به اوس څه غواړي امیر دی اوس څنګه دا دی وایي چینه ده وایي د دې ځګي څخه چینه راوځي اوس د پتک په ډکومه دی دا د پتک تا د څو تنخوا درکوي 15 ښه بس دلې اوسه بالا دلې اوسېږي هلته دروازه را باندې بنده ده نو بس څه وکړو دنیا په دغه راختلې ښه و دنیا راوځي زه نه زه اوس دی ماته د عدله مکري یو دوه ښه شعرونه راته وایي څه ویې وایه ډېره موده وسوه چې زموږ کلي ته نه راځې زه در څنګه ته راځې تا ته مبارک سه دغه خپل کلی زه به لټوم چې د بل کلی دغه دوه مې زده وه نور خو دا څه مطلب دی دا نو بس غزل شاعر لیکلي وه نو دا ښه و دا ویلي وم اوس دلې ساعت تېر دی بالا ښه دی ډېر مضبوط بس خو هر ځای کې زموږ ساعت تېر ورور ښه ساعت خپله تېر خبره ده نږدې پر مسلمانانو نه وای راغلی ډېر به شوی او بس یوازې پر ما نه په ګرده دنیا راغلې ده چې کوم ځای ته وه د خوارۍ ډک دی د کار پیسو هغه ځای کې اوس ټوله نشته ټانۍ بلکل بیا مجبور ایمان دواړه چې راوځي دا زموږ یار د چمن سره راغلی دلې مزدوري کې بس پر شاباش تسي خپل محنت کوي خپل کوشش کوي وروره مفت ته نه دی ناست د غلا ته نه دی ناست دی چا د غلا کې یو مسلمان لوټ کې خپل محنت کوي په 10 په 15000 دا د نر کار ښه ته وکړه دا کډیان والے جان بیا د اوبو ډک دي دا اوس تا صفا اوبه کې صفا و زه به دا پتک اوبه وشم ماشاءالله خوندور دي ونه د چینې په دغه کې خبره وکړه دا راشه اوبه یې دا بس دا نو ده خوږه ده خاله د چینې اوبه دي پر الله باندې موږ ګرانې دا قسم د ځمکې سره راوځي بس ډایرکټ زموږ په نصیب کې کښل سوي دي بس نور زمزم په رقم د زمزم په شان دي بلکل دا د نوند کې دا نوند کې دا بلا هوا ویې بس دا اوبه یخي ښه و دا بیا ګرمېږي نه دا به نه یو لمر ته نږدې چې سایه یې هلته بېږي به دا هوا یې لا د رزړی یې بیا اوس پر توت سره والا راځړو اشه دا اگر د ورځې کار وکړې خوب به بیا ټیټ درځي اوه بالا خو موږ که خوب راکلی یم یا که نه راکلی خو بس خو زغمونکي یو ښه و خو ستړیا غواړي د په کیسه کې نه یي نو ولې ځکه چې انسان ستړی سي نور بیا پسې دغه کېږي خو ځان چې ستړی کړه دونې باک نه پکوه یا شپه در شاباش دی چې ځوان سړی محنت کوشش کوي یاد ښه موږ خو دا دی برته د لالا پورې راورسېدلو نور ملګري خو ولاړو لالا دا دی ناست دی لالا درته د رحمان بابا یو شعر تېر کړي کوم شعر و لالا تېره ته وایه د ځوانۍ د چی شو هغه ول چې یواره ځواني وای بیا حیواني وای څه مطلب یې دی څه مطلب یې دا دی نو چې ځوان وای نو خدای وم کله حیوان یعنې ټیټ کار به مې کولی اوس چې ختم شو سپین ږیری شوم نو اوس حیواني شوم یواره ځواني وای بیا حیواني وای بلکل بلکل اوس اوس چیرې ځو ځواني وای حیواني ده او بلکل لالا چې دی د عجایب ماما چې ما د هغه یې څو ویډیوې جوړې کړې هغه خوارکۍ د دې دنیا سره ته ولاړې دی د هغه ډېر پوه انډیوال ولو ارمانېږي دي که سره ورځې ورځې و په یاد راځي خو دا لګوم یې ولې نه راځي څه ویډیوې دي ګسه ویډیوې د هغه د لالا سره پرتې دي ورځې ورځې لګویم
وځان څنګه لاړه لاړې نو ښه سړیان لاړ شي ښه خلک ولاړو وروسته بالکل چې راواچوه چې راواچوه ته هم د مور سره ځې ښه چیر ځې ای پزې څه به کوې سپوڼې پر ده راختل د سپوڼو دا مور سره ستا خو زما پلار و ما ته اجازه نه ده راکړې زما پلار نیکهګان د دوی سره ده نو اوس زه پر تا دم وکړم که نه وکړه یا دم نه په دی نیس پر ما راوخځېږي بس د هغې دعا به درته وکړم الله دې ښه کړه بس اوس زه وروره لالا دی لا ناست دی ولاړېږي نه بابا څنګه سوې زه اوس کوم اوبو له ځې ښه راځه بس راولاړ زه به ګوټونه په پښو کړم زر کوه لالا زر کوه لالا وایي صدقې باد زو درته د لالا زامنان لګیا دي چشکي هغه به لا در ښکاره کړم ستړی کلمه یار سهار وختي راغلی تی چیش کرلی دی درته خټکی د هندوانې د خوړو دی نو خټکی خو نه هندوانې چیز دی هندوانې خورو خټکی نه بس خرڅوي نو اوس شی کسته اوس خو لا نه یو 3 میاشتې 2 میاشتې بعد انشاءالله دی پیغ سره ښه ته اوس زه به د دوی فصل د ښکاره کړم دا وایي 2-3 میاشتې بعد رسېږي اوس نه شته چې شپې بعد شنکي خوري بعد دا به پر شنکي باندې مالګه چې اول به شنکي خورو ښه انشاءالله انشاءالله چیش کرې ده لالا دا په دا پالیز باندې لګیا ما چې پالیز مې کرلی دی بس اوس یې زه څنګه کوم چې څنګه کوم مطلب یې چیست ډېر ځان دی چې هوا کیله شي بس دا بوټی راشي د کومه دغه دی چې بیا چې خټکی وکړي سخت نه هغه دې ولې کاټ کړله دا پر ډېر ځله ډېر دا څنګه ځي ښه ځله ډېر دا بیا زور نه لږ څنګه شي بیا سره سمیږي بیا لیول اخلي لګیا اوس لګیا اوس چې دغه کوه شپې هم دلې کوئ اوس شپې هم دلې کوو څه وکړو کورونه مې اول ته لاندې په پښین کې دي خوند کوي نو دلې بس نو مجبوري ده نو فصل دی څه په وکړو غریبي دی غریبي به کوین دغه محنت کولو والا د الله خوښ دی تی خپل محنت کوي بس د الله باندې ګران یاست د الله خوښ یاست الله ته بیا اوس په کومو خزانو پسې ګرځې په کومو خزانو پسې ګرځې درځه یاره بالا چې ستړي کولو ساه راسې راغلي زه به راسم راسم دا بوله دا خوا به در راسم ښه بس نو بیا دغه څو خبرې وکړو بیا باندې بس ټیک کوم د دین خبرې کوې د دین که د دنیا دواړه کوم یا یوه خبره د دین خبره د دین غم کوم د دنیا غم ښه دواړه ورسره تړلي ای څه پیدا کوي دا څه پیدا کوي دا نه پیدا ده نو په دې دنیا وروره بس نو په اصلاف به یې خوشحاله به یې دغه پیدا ده دا یې شي ده دا ډېر مزانه دی درته پر موږ باندې ناوخته سولو وروره د موټر کلي لالا وړی دی د ډاکسن کلي اوس ورځم دی هغه دی او داس کې کلي به ځینې راواخلم چې ورور دا کلي راکړه موږ به موټر راکاټ ماشاءالله دا څومره خوندور سیند دی د ډبرو غټې غټې ډبرې کې پرتې دي اوبه دا دې روانې دي لالا دا دی اودس کوي لالا اودس کوي اوبه دا دې روانې دي لالا د موټر کلي راوړې وای د موټر کلي راکړه موږ به موټر راکاټو هغه په موټر کې به راته وکړې عدالت راته وبیاچ وایي اودس وکړي تاسو څو ټیم پهلواني وکړه ما 20 کاله کړې څه وایې غټ غټ پهلوان دي څوک غټ پهلوانانو څه به کول نومان یې څه شو نومان یې یو د زکي زوی باري و یو محمد غبیزی و یو موسی مزدي اډیواله څور هغه مشر
توسع مالک د کربلا و ښه پهلوان تیمورشاه د تور شاه ابد خدای لک د مکیار و ابد مشاد و شانورو و سوراب بلا و ګډای و د ده سره موږ بازۍ کوئ لالا خو نو ډېر تاریخي سړی دی کان علاوه دوه اتیا دامونه راکول څه شي باجپوزدو کان علاوه باجپوزدو اکا د ملک رسم پلار و سیم بازار کې دغه د نجونو کالج چې دی دا ته به موږ ګیر ایستلې دا ته د نمبرونه راکوو اوس ګېجه را سره باسې وخوځه بس څه وایې ته ما دې سړی په اوږه کې راکړه یا اوس هم لالا ټیټ دی د پنځو اتیا کالو دی خو بیا هم خلک راګزاري ډېر تکړه ځوان دی دا دی خوارکۍ اوس په واده پسې ګرځي نه کوله غړ ګرام دی که مسلمان باندې دا څه ودای نو ګټم نه سره ته بیا تړلو ګټول دا زه د لالا یادګار جوړوم دغه شپین ږیري بیا نه میلاویږي دا بس لاړو بس بیا نو لاړو بس بیا نو ګرځي لاړو بیا نو هغې دې ناله ولاړو نو څه کول خوښ و به مو کار وي بل نه ګټاو